या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। द्रेमा मरी सियासी रोजा दा अहकाम सियासी इज्तिमाई के साथ दा बोले मुख्यम हुए इस्लाह द नफूस सर ताल्लुक लरी रबत मख के दार मख के बाज़ फ़राइज़ द मुकल्लफीन बयान शुल क़िसास वसियत दाबल फरीज़ा राशिदीन हम ताबीर की पकोते बसरा अबू हयान यावला फरीज़ा क़िसास जिक्र श पाए की हलाकत द नफ्सुन बड़े सख्त हुक्म ब्या वसियत द माल माल रईसल द इंसान अमदासी लक रूह चित्रवासी आम सख्त है उस हुक्म द रोजे जिक्र की चदाहम यो सख्त हुक्म दे लेकिन द मख के नदा आसान दे नागे हमल की बतरीक़ा द तनज़्ज़ुल दा अलाना अदना था दार मख के द बिर पायत की अरकान द इस्लाम जिक्र शुल ईमान मुंज़ व ज़कात उस यो सलोरम जिक्र की जागेता रोजा लिखी शिदार इस्लाम सलोरम रुकन दे इब्न आशुर तहरीर के रोजदा से इबादत दे पदी तस्किया द नफस मराजी और इस्लाह द अफरादम पकी राजी और अफराद नबिया इज्तिमाइयत जुड़ी कर जिक्र अहकाम सियासिया इज्तिमाइया की मुशमारू अमन द नफ्स नराशी पे एतबार द अखलाक हो अखलाक खैस्तशी न अमन को रने की राशि है दावल आयात उन्वान दे कि सौ हुक्म द फजियत दरोजी सरद हिकमत ना मुख्तसर अशुरूकय बया लजीना मनु सरा ज़िक्र चिदा मुख्तदा द ईमान दा कुतिबे ब्याम दलतर आवड़े लका क़िसास वसियत नदान के पसोम की ज़ाहिरदार फर्जियत को उनके सुख दे अल्लाह जिक्र ताजत निश्ता मालूम खबर और तुमरा कुरान करीम की दा उमूर दी दाया हिकमत थे कम सीजुन की चिल्लक मुशक्कत थे नागे पसीगत मजहूल सर जिक्र करी कोतेबा लकदादरे वारशफल क़िसास वसियत और रोजा हुक्म सीजुन की मुशक्कत निश्ता नाए पसीगत मालूम सर जिक्र करी लगा कतब अल्लाह कतब अला नफ्सिहि रहमता अगर सीगत मालूम कतब अल्लाह लअग़लिबन्ना अना व रुसुली सूरत अनाम सलोर पंजोस सूरत मुजादिला यही शद्वेश की कतबा मालूम जिक्र करे ज़का मुआज़िज़ रहमत थी दा हिकमत कुरानी है और सवाल राजी जी बसूरत मायदा के न क़िसास पबारक हम कतबे मालूम रावड़े दागी तौजीदा अगफ खिताब द यहूदियान होता यहूदियान अह मग़ज़ूब अलैहिम खलक दी दाई द तरहीब द वजना तमालूम सी गवेल अस्यामो द तनाइब फायदे कोते मार सियाम या मसदर दे या जमा सोम सियाम पर लुगत किस तो नफ्स लुगत के बंदेदल स्वाम हमाने बंदेदल और चपकेदल और शरीयत की सोम से बंदेदल दीद खुराक उसका और जमा चाहे तो मुफ्तरात हुई सरद नियत ना औगईद वक्त मुकर्रर चिर तुलूद समाना तरमा खाम पूरी दाया फरीज़ा द इस्लाम देख अल्लाह तशबीह जिक्र की कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम असफ़दार अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम आम ने आदम अलैहिस्सलाम ने शोरों का तर नस्वारा पोरे ज़का हदीस की राजी कि बिनागान द इस्लाम पपिंजरी बुनियल इस्लाम अला खमसिन नदाय मकसद उमदार है
الاسلام معنی دین اسلام شره پدې کې پنځه مبانی دي د ټولو مسلمانانو د ټولو ادیانو د پاره نو پای کې روزه ذکر ده نو دا تشبیه بس کې اور کړی اول دا تشبیه په فرضیت کې دا عبادت په مخکنو باندې فرضونو پتا سم فرض دی دې تشبیه کې مقصد سي تسلی دا موه چې الله صرف په مونږ باندې دا مشقت یې خره بلکې الله په مخکنو خلقوم دا مشقتونه یشو یوازې پتا سبحانه نه بعضویری دا تشبیه پشمارا کې دا او پای کې بیا اقوال دي چاوی مخکنو متونو باندې درې روزي فرض ویا یامي 20 یا لسم سوال لسم پین لسم یا منسوخ شي پر امت سو کوئی سپاہی باندې فرض ہو پر رمضان کی پر یہود باندې په نسوارو باندې لیکن آئی پکې تحریف وکړ نسوا یہودیانو پای کې تفرید کړي ان نسوارو پکې افراط کو د 150 جوړې کړي ولیکن بدلو لوي کړو مې اشتکل بلتا لعلکم تتقون دې د فائدہ دروځي وي زجاج لکی د ادامانا د پاره چې تاسو د ګناهونو نه بچئ داوی حدیث راځي الصوم جنتون روزه ډال لې پدې سړې د ګناهونو نه بچ کی ولې پدې کې شهوت کم شي شهوات کم شي نو بیا ګناهونه هم کم شي او حدیث راځي پدې کې شیاطین وتړل شي مانا اسباب د وسوسو شهوات کم شي او حدیث کې هم دې ته اشاره ده من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة ان يدع طعامه وشرابه کم سړی چې پروژه کې خپل خلق کنټرول نکي دروغ پرې نه دي بهتان پرې نه دي هغه چې لګیاي پروژه کې په خلق بسې دروغ وایي افتراوی بلکې د قران په درس کې وایي د دې سړي روزي ته د الله ای ساجت نشته پروا نشته کده ډوډۍ نه خوري نه خوري کا اشاره دې ته چې پرې روزه کې پټولو قوتونو خپل پابندي وکړ دې ته یې حکمت دروځي ایام معدودات فمن كان منكم مريضا ولا سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون آیت بس مختصر متعلق ہے دیگه ذکر کی چې فضیلت دروجو پروزو باندې ده بیا ذکر کی عذرونه مشتره چې پای سره روزه کی تخفیف راځي بیا ذکر کی فدیہ او بیا ترغیب ورکی پائے کې اخلاص تا او دارنګ دروجی همیشوالی تا ایام معدودات دیو پاریا فعل حذف در منصومو سومو ایام معدودات سوک چراغی چرا منصوب شیر په لفظ صيام لا قول ابو حیان غلط کړي چې لا قول غلط دی الصيام دا عمل نشي کوله معدودات اساسی چې شمیرل لیکي نو کوم شي چې شمیرل لیکي ته لګ وی کنه لګ یا معدودا هغه شی چې تقدیر کړی شي په خاص عدد چاشماری سمن اللہ شماری لی کا یہ دوما روزے روزہ ونی سے ایام معدودات بارکے دو قول دی صحیح قول دار چ مراد تے رسول راضی شہر رمضان او پایام سره سے تعبیر سره کړي د اسانتیا د پاره چې ستاب ذهن باندې ثقل لا نشي چلتا شدا بس یو سورج شمیرل شي
او په یو تفسیر باندې مراد د دین هغه یامي 20 دي درې روزي چې دا ول فرض وی رستو بیا منسوخ شوي. فمن کان منکم مریضا ولا سفر، دا تخفیف دے په باب دروجه کې چې د عذر د وجنا روزن ساقط لیکن اداء ساقط تا روزوا صفر دی بدوان خو اداء اسنه کی رسو یا قضا راوړي. مریضان نکر راوړي دانش هر قسم مریضی نه یو نوع د مرض مراد ده. اکمن والا شپای کې نفس ضرورتي د زیادت د مرض خطرې یا د هلاکت خطرې. ماهر طبيب چې مسلمانی وره دینداری هغه مشوره ورکړي چې تروجه منیسا دا مریض دلته مراد دی. او علا سفرین یا په سفر شرعي باندې سفر شرعي کې بیا رايمو اختلاف دی او بیا علماء لیکلي وعلاوی دیتا چې تکلیف هم په وخت کې راځي چې سړی په سفر باندې سوري کله چې اسی مسافری کنا سے مسافرن نه دی ویلې نو په وخت نو تکلیف نشته ګا ذکر علی سفر بلکې مسافرن ویلې مسافر کلا اشاره وی چې نیت کړي د سفر لا کړي نه ذکر علی سفر متلبس دی په سفر دې کې داسې حکم نه کړی چې روزه منیسا ځکه چې داسې ویلې چې منیسا نو بیا خو حرام دی لکه نه دلته صرف دا یا تقدیر دی. آسوک چې تاسو نه بیماری آئی په سفر باندې روزه ونیسي فلم یصم روزه ونیسي فعدة من فعليه عدة دبان شمارل دی د نور روزو د پاره د روزي نیولو دته یلا سبیل القضاء دیو د دې روزو بیا قضا وروړي بیمار یا مسافر. عدة من ایام اخر او اخرى د دوه جمع راځي دا اخر جمع راځي اخرى چې مؤنث راځي ایام په صفت کې اخرى هم جائز وو اخرى دیو جونې سوګدانې چې دا د عدتون د پاره صفت ته دا د ایام صفت ته جمع ذکر راوړه او اخر یا مطلق ولې نور سمانا ترتیب په شرط نه اتصال شرط نه. وعلى الذين يطيقون فدية طعام مسكين دعوت تخفیف ذکر کی فرضیت کی فدی جملہ کې د مفسرین دو قول لري هغه صحابو نه نقل دي. امام بخاری د عبد الله بن عمر رضی الله عنه نقل کوي چې پاول د اسلام کې روزه فرض وا خو سره طاقت د روزه نه د اجازه ته که څوک روزه نه نیسي نو خیر دې د یو ورځې په ځای باندې طعام مسکین ورکړي دا اجازه تو بیا رسول منسوخ شو په ورپسې آیت باندې بس دې فدیه دې ور کې نه دي نسی روزه خدا حکم منسوخ دے بال اتفاق دے رسول آیت باندې. دویم قول دا عبداللہ ابن عباس اور دا علی رضی اللہ عنہ نقل لے امام بخاری نقل کرے دای پر روایت دا منسوخ نه بلکې ایوی د محمد سره بوډا سره بوډا خزا یا سره چې مریضی همیشه د پاره جوړیږي نه دا بیا د پاره محمل له او د بعض روایتو په بنا باندې پر الحاق ده هغه زنانا چې په خېټه باندې حمل له هغه زنانا چې بچی ته پیور کوي او په ځان باندې یریږي د هلاکت او د بیمارۍ نه هغه کسان دلته مراد دي. نو داغي په باره کې حکم موسم جاری ده منسوخ نه ده صرف بعض کے اختلاف دے بوڑھاگان
चाह ताकत नशी लरले दाई पनीर पाई बाने सिर्फ फिदिया दा और हामिला मुर्जैशीन पाई बाने फिदिया के इख्तिलाफ दे और कज़ा पाई बाने, लेकिन परी तफसीर बाने एतराज दार चिंता को युतीकून वेले चे ताकत लरी चे बुढ़ा छो ताकत न लरी का दाए 12 की व्याद्री कौलरी योदाए दे कि ला मुक़द्दर दे ला युतीकून और कुरान की अरबियत की रासी कल ला मुक़द्दर मुरादी लक सूरह निसा आखिरी आयत दे आखिरी आयत यो सरश पगाया अल्लाह दोमदार से तबाब फाल हुई अताक युतीको बाब फाल कला हमजर पार द सल्ब राजी मुस्लिमून ताकत बेताकत रही अगर जिपाए बाज सरफियान तिरास पड़े तो सल्ब दपारा हर बाब न रजी फाल समा की राजी द्रेमदार सही आलूसी का जवाब करे कि ताकत और कुदरत की वसात की फर्क दे अल्लाह से इंसान मुकल्लफ करे पर वसा बांधे ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वसाहा वो सबसे तो ये कुदरत मुवस्सा खफराखी पर के शांति आई और ताकत मुस्तामली की पर कुदरत मुज़य्यक़ा के आ कुदरत सिपाही की तंगसियार तकलीफ दे मुशक्कत दे बकी और आयत ताईद दपार दलतवेलिशी बल क़िरात के दे अलल लज़ीना युतव्वक़ूनहु युतव्वक़ून लफ्ज़ रहा है यो तफसीर यो क़िरात दबल क़िरात दपार वे तफसीरी नमाना बदाई पाए कसान माने चिप मुशक्कत तरफ बर्दाश्त कई न रोये मुशक्कत बर्दाश्त कई कर नरी बर्दाश्त कई खैर दे दे रोजा ननीसी फीजर और की ताम मिस्कीन फर्रा पमानिल कुरान की लिखली मानिल कुरान लिल फर्रा गैदाहू जमीर दे रुस्त फिजतुन तराजे दा खबर मुकदम दे फिजतुन हर गली से ताम दायन बदल देने जमीन मुदक्कर कराई के फर्रा पमानिल कुरान की लिखली चहू जमीर दे रुस्त ताम तराजे हमारे दादा फिजरा ताम द मिस्कीन लाजिम पाशा से ताकत द फिदी लरीम खुदा बयानी हुई शिदार सुर पारा फिजरा दुपाई की ब्याद शाहुल्लाह कौल दारे पदी की इशार फिदी द सदक़ फितर था दरोजे नरुस जिकम राजी आयत इशारा द्वयम कौल परे की दारे रोजा उन्हीं सी का लेकिन माखाम तक रोजा कलम आते न कम सड़ी से वसरसी नुबल चादले रोजमाती वर की अला सबील तबर्रो अला सबील एहसान तुम्हारे शिदा अमर दौजूब दपार न बयान फीदिया का बदल तो ही कायमी दो सीस पदे बनाए तो जजा वही दा ताम बदल दे फीदतुन दा बदल दरोजे अगर सुमरद ताम ताम पमाने द इताम दे तब और के ताम यो खुदे तुई सड़े खुरी पमान दे ताम वर कोली यो मिस्किन मोहताज ताम फीदियस इस तरह चाह ताम दे ताम तुमर तवी सड़े पे मड़ीगी सड़े पे मड़ीगी लेकिन सुन्नत की दागे पदे बाने वेली शीरी चाह पर गनम के निसब स्वाई लेकिन संग सदक़ा फितर की राजी गनम अलावा नूर गली वगैरह शरीफाए की यो स्वा पूरा दे स्वान मुरादे के स्वाय कूफी ने स्वाय मदनी दे अहनाफ से स्वाय कूफी मुराद गई आगटे इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैहि हुई हनफी दे ज़िलाम मदीने था इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैहि सल्लम इल्मशो नाद स्वा मसल्ला अला गरा तवी सद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्वाद तरौबा सम होरे के पत्थर तो लगे बे नूर मरगर ते मिलानो को कि तासु सरा द सहाबे किरामो
کم سوائی نروبا سے دیر شي کسانو یہ سوا د کورو نراویست ما چوتل لاغ سوای مدنی حقو چا پینزرت لا یو سلسو پینزرت لا نما قول امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ پرے خوتا کہ بس امام سے قول نہ لو صحیح تقریر دے طریقہ مان لو کہ قول امام خدا رے یو سوا شریعت ترت لرے نم د مدینے سوال زم مدینہ کی زم دین لے او دای سوال عین وړو کیو امام ابو یوسف ما غره کومګه مخلا غره کو فمن تطوع خيرا فهو خير له دې جمله کې بیا مختص ہے ترغیب دې تو د احکام ته اخلاص تا پرمغه تطوع معنا کړو چاشه په خوشاله په اخلاص سره کو یو نیک عمل نو داز د پاره ډیر فائدہ مند دی د تبادل مجاهد مراد کړي چې یو مسکین په دیوانی چې دو مسکینان له تعام ور کی درو لور کی نو ډیر سره کنه خیرات ډیر شو لیکن تطوع کې اصل مون پنګویلو مان د خوشاله د اخلاص مراد خیراتی چې بدلی شری ثابت دي وان تصوموا خير لكم ان كنتم تعلمون اروجین والتاسو لډیر فائدہ مندی ک تاسو کې پوهیایم ورګدا نسا مخکی قولی کنا چې کوم منسوخ قول باندې بنا تو سمانا ک طاقت دی رسی اور وجننی سے نجائز د شفیدی اور کې لیکن کونی سے ډیر خیر ده عظمت باندې عمل وکړه او کله چې دا مراد نه ګا نو بیا مریضانو او بوډاګانو ته هم اشاره ده تاسو چې څومره وس کې دي شي نو روزنی ولو کې تاسو لپاره خیر ده دریم دا امام راضی دا خطاب عام ده عام مسلمانان ته روزي نیول تاسو لرام کله چې معذور نه خیر لکم پدې کې ډېرې فائدې د تخیرون اسم تفسیر نه چې د نروجه نه دا غره نروجم جایز ده نه روجه په خامخانی سي خو پرې کې خیر لکم ډېر فائدې دي داین کوم تعلمون قید ولی لګولې دا قید دې په لګي چې د اوسې غرواله او فائدې دې په علم شرط ده زګوی کچری تاسو کې علمي پوي تاسو خیر او شر پیژنئ چې خیر او شر یو سره پیژن حال سوچو کی نه ته پته ولګي چې روزه کې ډېر خیر ده اشاره د شپې کې خپل علم نکاروال شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان